बंद करो छे बंद करो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू मौजूद मां पर गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल के और मुश्तरयो होनहार तालिब इलम छे सेवन क्लास थे अगर नास्ते अगर दस यो हैप्पी न्यू ईयर दे पारे यो कार्ड दस जुड़ कड़े दे चे तासु कर तासु बम हैरान शही चे रदा दसंग जुड़ कड़े कचरे दा तासु पा चेरता सेंटोरेंस के या बल्जे बाजार के तासु खले नु दे बुजुर्गो ने रुपए कीमत हुई और दसरा खबर कहू चे दा ख्याल संग रालो दा शही दसंग जुड़ को और दे माने खर्चा सुमर रागली दा बचे ता खपल नुम रतो एडुंबे मानुम दे कामरान हां दा तासंग ख्याल लालो बचे चे दा शही जुड़ को दा जी दा मखके में जे योजल जुड़ कड़े नु ये न पास ब्याज दर्शक से वी चे तासु Happy New Year computation de par card jo kai no bya me vich zada bya jo ha aw de man kharcha samra lagli de mane 150 rupaye kharcha lagli ji 150 rupaye kharcha pe lagli uta swim ke sabak 7th a ke sabak ham ji da da usta sta bada kulao kan ta subo gari hiran me shai sta soda da sang jo kade de aw da be kulao is bache da to kulao ka shuru pe ka da gora da yo دا مختلف طرفونو طرفین چکم دی دی سلور واړو طرف ته د پکې لیکایم کړی دا او ډیر زبردست یو شی جوړ کړی دی چې موږ مازغه خو پینې کینی او د مازغه تیز دینو د خپل خواري کړی دا مهنت کړی دی دا شی جوړ کړی هې پینې ور دی پاره او مختلف قسم دا تاسو کته شی دا کولاوی لګیا دی دا څومره ملګری چې زمونږ د ګوري دا د ګورمنټ های سیکنډري سکول شیدو چې کوم سټوډنټ دی دا زبردست یو هیپی نیو ایئر لپاره یو شی جوړ کړی دی نو ډبې جوړ کړی دی هغې لپاره کارډ جوړ کړی دی دا کارډ مختلف اشعار پکې لیکای پکې شوي دا تاسو ته مونږ ښایو د شیدو نیوز د سکرین په ذریعه باندې مختلف اشعار دي امید لرم چې دا به تاسو څومره ملګري دي نو دا به تاسو خپلو ملګرو سره شیر کړئ نو چې دا ټیلنټ چې کوم دی دا د ګورنمنټ های سیکنډري سکولونو کې ټیلنټ شته دی خو حکومت ته هم پکار دی چې داسې سټوډنټانی چې پروموټ کړي ای ته سورسز چې کوم دی هغه اویلیبل کړي نو دی ډیر څه کولی شي نور بلا سټوډنټان دي مستقبل کې به تاسو سره دی ای ملاقات هم کوو دا ماشوم دی دا شی جوړ کړی بچې دا بند کا اوس دا طریقہ تاسو ته ښایو که چېرې تاسو ته دا پکار وي اوس خو هیپی 20 چې کوم دی هیپی نیو ایئر چې کوم دی خو تیر شو نو مستقبل کې به انشاءالله دا به تاسو ته اویلیبل وي بازار کې نو که چېرې د حکومت دی پروموټ کو نو دا به بلا د ته به ډیمانډونه هم راځي او دا به دی جوړی خرچه پرې ډېره کمه راغلی ده که چېرې تاسو دا بازار کې خلی نو کېدای شي زرګونو روپۍ د دې قیمت وي تاسو کتې شي دا اوس پندې لګیا دی او بچې دې باندې ټایم څومره لګېدلې جوړو نه باندې دې باندې چې 8 غنټې په لګې درې مسلسل لګیا وې کنه سې لګ لګ کار دې پکې کول جی مسلسل لګیا مسلسل 8 غنټې خخواري کړې دا او تاسو نه دا امید دی چې دا ویډیو څومره دا تاسو دې چې څومره زیاته شیر کا نو د دوه حوصله افزائی به کیږي او د دب نور هم همت بڑھاوی کی دے سره دا سټوډنټ دی د ګورنمنټ های سیکنډري سکول شیدو او سیون کلاس کې سبق وای د نور مراحل چې کوم دی هم ان شاء الله د دغه سره تیری سکول کې او دا پوزیشن دا بچی دی باندې تاسو پوزیشن واغستو دا تاسو کته شي دا غړبې دی د کارډ دی د هیپی نیو ایئر لپاره چې تاسو ته مونږ خو امید لرم چې دا به تاسو څومره چې تاسو سره دا مونږ سره څومره ملګری دي د شیدو نیوز نو دا خپل ملګرو سره شیر کړئ که تاسو ته پکار وي نو مستقبل کې به
تاسو ته ایڈوانس کې ورته ڈیمانډ به کوم دی تاسو ورکوي ورته ځکه چې دې باندې اته ګنټې په یو ډبي باندې لګېدلې ده او امید لرم چې دا به تاسو خپلو ملګرو سره دا ویډیو شیر کړئ. اوس نن اجازه غواړو. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.